دا یو ملګری مې په چکه په شو خوړه ګورګورې پځیم ملګری مو او ملګریم سره خوښه کړه چې د ګیلامن ګابر ته لوټ شي. دا ټیم میش د رازماک پر روډ راونی رازماک ته ورنږدې کیږي چې ورنږدې شولي هغه مشاور کیلا هغه اوس په چې دراولي دو پابندې تیر شولي د خیره سره به زوره ته ورسېدي دلته ملشکي څه خاروک ماروک وکړلي پاندیاز بیا دغه به زوره نه میژ د اسد خیل په طرف ووتلی دلته میژ په د موډینا شی ډېر سره خاروب شولي ځکه چې ډېر خاطو پاتو موډینا وي او ډېر عجیبه عجیبه میدانونه هوي په دغه مان شي خو موډینا دومره ډېر وي چې سړی یې بالکل پالیار شي خروپوه خو دا شوه چې موټرسایکل ورو سره ځکه میژ نشوي خروپولی. دا ټیم میژ ملګری د مهاجر بازور ته ورسېدي چې په مهاجر بازور مشهور دی خو اصل سي دغه بوراخیل کلی دی. په دغه مان چې په میژ باندې یو ورو هروغله چې د خدای ډمبیکای ډزو وه او تامبیونه ولیدل ویل چې دا متاثرین خلک روچک شوی دی. دا په دا اندیاس میژ و ډانګین ته ورنږدې شي او د ډانګین هغه مشهوره کیلا مې هم ولیدله او ډېره عجیبه یې په ډیزاین جوړه کړې وه. بهرحال خو میژ ډانګین کراس که دغه کیلا م کراس کړله پاندیاس چې راون وي یوه بله کیلا مې ولیده چې دا الکزینډر په نوم باندې مشهوره وه او دا ای پی فقیر فتح کړې وه. دا ټیم میژ وچنه ته ورسېدي دلته ډېرې زبردستې ایبه او جامات تای په غوړ نه ساړې او دا ایبه تو سه کاتای شي چې په داسې نه څوک لمبېدای شي او نه څوک افداسي نه پسې کړی شي خو یو کس افداس پسې که خو ویل چې ډېرې ساړې دي او دغې نه یې فریج هم جوړ کړی و چې هر قسم بوتلې ورچولې وي خو مکمل یې د برف غوندې وي خو آخر خار مو هم زړه پې ور غوړ کړلي مو و دا ایبه ته ور ټوپ کړل ټولې خلک یې وی چې دا تو ډېر ته تکړی چې په دا ساړې ایبه شې ته لامبې خو بهرحال لمباولې نه بعد چې بیا راون شي دا وطن داسې خړ و مو ملګري ته چې دا بسویلې خړ دی پلیار شي یو داسې غارو باندې روغی دیکانګای چې بالکل یې په دغه سار دراولی و دغه نه مې پوښتنه وکړله چې د وطن ولې خړ دی ویل یې چې د ګورګورې وخت دی پا اندیاسم دا جامات رو باندې روغی خو ډېر خوشحاله یې جوړ کړی و چاندین کې ماندي کې هم دراویر کړه خو دا جامات یې ډېر ماشاءالله خوش جوړ کړی و چې مکمل یې شیشې غوندې لیده شولي. میژ ګورګورې وزي ته ورسېدي دلته هم ګورګورې خوړلې کني په دغه ټیم شي میژ یو ملګری چې دا یو ملګری مې په چکه په شو خوړه ګورګورې پځیم پاینده سم مو یوه دانه کښلې ورته کتله داسې چې نه وي چې په چکې په شو وخورم. میژ راون شولي د خیره سره اسد خیل ته ورسېدلي د اسد خیل بوډم چولی دا چې اسد خیل دی پاینده سم میژ راون شي جامات هم ولید او جماعت سره د شهید ګیلامن ګابر هم ولید چې رونږدې شو. دلته مې لږ ډېر زړه سره خروب شو خو پاینده په دا نارې ګالې شي چې رووتلي او دغه نارې ګالې ډېره زیاته تنګه وه مطلب ګاډی او موټرسایکل ډېر په مد کې سره پې تېرېدل خو آخر کار د ګیلامن شهید ګابر ته روورسېدلي او دا تو سه کتای شي ملګري چې بالکل یې هر قسم خوري محنت پرې وکړلي خو د شهید ګیلامن ګابر یې آخر کار داسې جوړ کړلي چې هیڅ قسمه کمی یې پسې پرې نه شوله او هر قسم ماربل یې پسې ولګول او دا تو سه کتای شي چې پوره مخامخ شیشې دي او پورته تقریبا ډېر زیات چغتای داسې معلومیږي چې دا 2-3 چاته مکان باندې سیټ شوی دی او یا پوسال یا نور هم په دا باندې غا کو په دا ډېر سامان یا لټینه وکړ آخر کار باس میژ د شهید ګیلامن ګابر ته خدا حافظ وکړ او واپس راون شو.